మలగిరి పట్టోళ్ళ వాళ్ళ హమీజు దిశాపూర్ అసలు బయట శుక్రియా దగ్గర చెప్పేస్తాం బాధ క్షమిస్తా టైం రోకు ఏగనే లవా మీజ చిక్కిమదో నన్ను దేని పురామన్ ఎహతజాజ్ పో బానిష్ లాగ్యావు ఎహతజాజ్ యావుతా వేళ సే జర్గా అవుతా వేళ సే మార్చ్ అవుతా వేళ సే ఎద్దరి మోజా పంది చిక్కిమదో దెమిస్ దే బాణి తా చె సెమ్రా వామ్ దియగ తద పెగామ్ వెర్ష్ వౌ పెలానా దెమిస్ దే బాణి దె ముష్రణ తరఫ్నా చె తో సే స్పిన్ పాడ్ కాయ్ లియా స్పిన జండాల్ యా పస్పిన హత శర్తియే ఎద్దరి మక్సద్ దాగావు చె మీజ్ పురామని پہار رنگ پہار قسم چیکیم جنا سے کرتل حالی لو سرتل وہ صرف و صرف یو سوچ و یو فکر یہ بزور تر اڑلاؤ چی میز امن غوری پخپلا ہورا پخپلا اسپتال سے پخپل ایریا سے پخپل بزور سے چی سیمرا دے میز دے بانی حدود دی پا ٹول حدود سے میز امن غوری اے دگ دے پورا نن دے میز دے بانی دے مشرون طرف نہ ہار یو کاست دا اسپیشل آرڈر بھی چی تو سے چی قیمت پورا امن استے جی ہے چونکہ آز ای ڈر زیوتا مجمع زیوتا شلا بے دغی بوجا بندے دی سپورٹس کمپلیکس تا دا ٹول سیٹ اپ منتقل کو پا دغی مان سے چکی مدو ڈبل سائیڈ دیتا جو مہان روڈ بندار ساڑی وقف تا چی پا بندے چکی مدو کینٹ تا دی دے بکلا ہٹ کا شکار شلا آرمی اول او دا سوچی کو چی دلگا چی پمیر بندے رو گل دے گے بوجا بندے چکی مدو فائرنگ شوا دا پا آش 17 کسون شاہیدون شوی دی 170 کسون زخمی دی و 35 نا زیوت کسون پا تشویشناک حالت شہیس یا پروتو دی میش دے حکومت دے ضلعی انتظامیہ نا اسپیشلی اول اول ذکر چیک ہے تا دے غیرت و دے پشتے مظاہرہ پچار دو نا بعد دے صوبائی انتظامیہ نا ایگ نا بعد وفاق نو ہمیں سو امید نشتا ہو میش اسپیشلی دے صوبائی انتظامیہ نا اور ضلعی انتظامیہ دا مطالبہ کئی چہ میش پو بانی شدا دے کینٹ نا بار ان شاء اللہ رحمان چہ دیے تو سکس مسئلہ نہیں دا امن دا میش تا پخپل روزے شروع کی مطلب دیے درتا ہوئی چہ بھائی تو پخپل امن رو والی ہے چ گڈو بیٹنا سرا خلوص شی ادغه د واجی د فوج یای میش دا پاکستان یای میش دا میش د پاکستانی ریاست به انتها قادر می ټول عمر کړه دا یو هات ته پورا چې کیمت یو هات پر د هر تشی قادر عزت کړي چې مو سه مرا قادر کړي د مرا زدار سړی قادر کړو لہذا زدا پیغام د اسلام آباد یوت طرف نه پېښور د پانی چې سمرا یوت تا یو ټول ته پیغام ورکاو چې سبو ته بیا چې کیمت جل بیا و دغه وند پر امن احتجاج وی د مشرونه په مشوره د مشرونه په مرکه باندې چا سر توی دغه باندې وشي کومه د مشت سما اسد به کجا زمینو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ز اول خو مشکور یم د مسره چې کی ویلوډ کا سون دی د اعظم یونیورسيټي اول سوسایټي دو د بندو یوت ویلفیر سوسایټي دو دے دیے ز پدا وجہ مشکور یوں چے دیے باوجود دے چے پہ اسلام آباد چے نوستی ہو دے وطن نہ ڈیر لرے دی خالی پہ ٹیلی فونے ہو پہ موبائلے بندے خبرے جی او آغا پریکٹیکل احساس دیے تا نویر سی خوب یا دیا آغا پریکٹیکل پہ زون شے محسوس اکڑلا ہو دیے نن روح تل دے پرشانہ بشانہ روح تل او مو چے دیے دا آغا دے جمشید بھائی اولا یو پوسٹ میں اولی دے مو اخپلا کالو تا ہوگا جتو سے کین دوئی شوستا ہو دا پریس کلاب چے دا چے زدیر شا نو خپل ذمہ داری محسوس کړل چې ځکه په بانی شه نه یا ودا زه یم به دغه شه حاضر په چار دو اول خدا خبره دو چې زنن ډیر فخر یا محسوس هم په خپل قوم باندې چې یو ریکارډي قوم دا او په پښتنې شه او په پاکستان شه یو ریکارډ جوړ کړ چې زوی چې په خیبر پختونخوا شه دمره په کثیر تعداد سره یو قوم یعنی یروتل لکه باندې ګل شه چې نن خال پروتل او زه په دوړې لوسې سالو مو ته پېښ کاو د خپل باندې قوم ته د باندې خلک ته د باندې زونو نه ته مشورو نه ته بډاګو نه ته وړې بچیو نه ته اغه نه علاوه زنن انتهایی شرم یا محسوسم شرم په داوا چې محسوسم په د خپل فوج باندې شرم محسوسم چې ته مو فوج یې ته مو د تحفظ د پوره پرتې شوې او تحفظ یا ته د مو تحفظ ما کا وته آئینی د مو تحفظ نشه کوي د مو تحفظ د پورا آرٹیکل 199 انڈر پولیس ڈپارٹمنٹ جوړ شو دا آوے د مو تحفظ کای ته د مو د سرحدې د محافظې د اغه د تحفظ د پورا ایس تو نه سرحدې نه پوته دي او ته په مو باندې هر بار سره اقتدار شله په مو باندې پوسانا د زینر وراوې ایس فرض کا خبره دا کې شي چې چیرې ژوند وی یا وړی کی وړ کی وی چې هر څه وی یا یو نیم شریر کا سی وی اغه چیرې کوڼی وشت دی یا چې څه حرکت یا شو دا والله والله ما یې ته خدای ور خبر وی په دا کشمیر شه میشتو سه ویني دی وړی کی عمر نه میش چې پای شوی دا کشمیر شه چې دا کشمیر یون دی دا انډیا فوج ته د نه په وجه باندې کورولې خدای ولا بیا یا په دې باندې فایرینګ چیرې کړه هغه انسو ګیس ور ولي هغه مجمع منتشر کړي کله حد زیوتې
مولا مسلمان پاک زمین ولا پاک فوج دا هغه په مو باندې ز خالی اور ګناګور شل دا غته مو ته په بنا شه نو سوی تو هم ته بنار غوستل دا غته بمبرې ډا مکی ته لکه کونه ورول او دا غاس روور زیتا غته بمبرې ډا مکای فوج نه یې نو ز خپل مشرون نه دغه مطالبه کوم چې ثبوت ز خبر شو دا سه چې 8 بجې ته بیا درنه دو او درنه دا سے پچار دو چھے مو اول نا ویلی وی چھے در نا دل اسلام آباد تا پچار دو خو بیا میں سوچ پو گو چھے اسلام آباد تا ہر سڑائی چیر تلائی شی او دیم را مجمع اسلام آباد تا را سدا نشلا بہر حال دے بانی لشکی دا مشورونے نا موتا گی لائی چھے بانا لشکی گوشا گوندے پریش دا غیز ونونے تا بانا ورکوتے دا دا غا چھے دا کیم علاقائی مشورونی دا تا بانا ورکوتے دا او چا کیم پا اسیملی شی دا سے دا سکائی کنا بیا نشتا دا یو دعا کا سونی کا دکا مو دا چلو شنیرا غا دا سے دا سے ول نش چا ویل وی چمو تا دعا دعا کا درے دی تے رہی ہے سیک پر دا سر تا کائی سیک دی سیک با شرون دی بہر حال پاش وی نسی نن دے نفرت انگیز خبرے زوی ندا نن دے دغه زوی دا چ میشتو سے ٹول سرا پے وافلو شی او دے دغه خبرے پشتنا او کو کنن میں دغه خبرے پشتنا نو گڑ لکنا دا دعا دی کا پنز کا سون چ کیم شہیدون شلو غ زخمیون خو یو دوا ما اے شہیدوں نے پشتنا میں کنن نو اگڑلا بس بے لوڑ لیے بانی سی ہے بس بے بانا لوڑ بس بے پدغه ہفتہ شے پلاس اورے جے تا یورانو تا کوا واڑو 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 پلا خاورا اس چاغه دے سرگو دے خبر اکی شے چ پسرگو دا شے ٹینٹینا تا لگا ولی دیس اے تا خدای اور خبر دا چرتا لگا ولی وے یاوی کنا خوزوی چے کا بے مش دے دغه خبر پشتنا میں او نگڑلا او دغه شے پغلیش دی بس بے وے انشاءاللہ چپ 8-10 دن شوے زا غا ٹینٹینا پستر کے ہویا بینا کبے نہیں لگا ہولیا بے وے چار پشیری شیا بے ہویا لگائی نو ز دا غا وے چے دا ٹول کوم چے دا نن سرنگ ار وتلا وزو خا ول شپا شایو تا پیش کوم پدوڑے لو سے سلام کوم او چے نن نوزی کہہ رہتا چے کہہ رہتا یو سل نن نوزی کنا بس بے وے دخ کو د بانی نامے بے بارو پوسی بس ز سلام پیش کوم اخپل دغه زونوں نے تا دغه ٹولے سوسائٹی تا چې دی د خپل چارې لیارې نه ټیمر یا ستلا دا ودازې ته زونی نه زیر کړی دي او مطلب د زده بانی د مشورونه یا سنا سه ګیلې ماز نه وکړلې خو بیا مشکور یای په داچې د غره ټیلا ول د مشورونه چاته دا مو غوند سړای نشي کوي یا داسې زونونی نشي کوي چې کوم کلا یار ټیلې شي د لیډرشپ کو واجب نه ټیلې شي نو بهر حال ز کا ګیلې کوم یا خو بیا مشکور یای او سلام یو ته پېښ کوم خو خلی ودا پیسا وتا چاونه نه چې پسټ چې نشي سره اوکے جی.